شورو کوم په حول کې بسم الله پښتاګ بنو مخلم د خلانو او پیغمبر زمنګ نبی اخر زمان ده او قرآن حق دې موږ راوړې او پیمانه خیال کی میرا غلی یو قصہ دا چی دا خلق ورطا دیر تلو صدا دا قصہ با جوڑا ہما دا ناکاما او سراسر بدی خبر کم دی انجاما پسا پو افو مندو میں سلام دے حاقو بطی خفا کی گلز ماقام دے دمو مندو ساپو نشتا بیلتو نو او معمولی فکران تیدا شنن پرنو من بدغ سوال کهو دفا کلانا چه دا پی خنتی او چه دا پی خلان جنن تشی اسانا سو خبر ندید داغ حقیقتا او زور کن ددی خبری اولا پتا سوگ ندی ددی حال خبردار چی پکما و ججوشن تشار داق سبا جوڑ خما دشمشانا او حق بوی منی ری گما دچانا کمی پر خود دوستو د دشمن تاسو حلش زمان گل من کمی اول پاس پس سرک پت اور دیواخ نما پشانتی د سگرٹ او دنی تین ہی سغناوری او ملتو او کتیر خنجری سو پیر پسٹ پروانشت رے کسو گھاتا پکارشی حق و علم پتا ہما کم اپنارشی یو کاغذ دیر آلی گل چاستر کزی او چیل کلی پکیڑی ڈز ڈز لاست دغا او لاست دغا دنخ لاست تو رے تیر کباری بازار کی ناستی مختار سغل نیم پسڑ خواہ کی میں کور دے نم زکا پتا ماں مطل کی خور دے چپگڑ دے پاتی نشی سہر مان زمانم دے دسڑے خواہی وستان وقت کی دا چشورو کم دا داستان سا چی دا خوزڑ گی دل ری کمر مانس دا سوائی چی دا جرم دینا پخوا کی او دنو جو کلے یادی گی پشم شاکی نور باقی کور ندی کلی کھڑی رو یو ملا پکی دیر نم جان شیرو پدی کلی کی دیر او دا ملانو آچ دا پوری چاو کلا بلا دن یولنا او ندی واسوری نما تا دروازوا غلا و شون دا سنگا حدا زوا ملا ہوئل چی دا کور مٹو پک چایس تلیو سے نا لگی درک یو ٹو پک دے انگریز دے بل زروال دے او چا پٹ کرے می دا پور او دا غمال دے رامی رجن کو را پٹ کیا کڑے دے سخانہ کبالی بابا کی چمبر میں نبر کیا وچلا سرائلی گی سرگم نبر کیا وچلا سرائلی گی سرگم نبر دا ٹو پکو سرے وڑے غالک کئی زما پور کی ہم دا سن سر کی دا سوائی دا نادر دا کال فاتا آو یو گجرو زان خبر ایک دا غلاتا دا گجرو پلا مبانی گل خان حقیقت بدر تطول کم بیان دا پمین کی دیر دا میران گرو خلادت آو قلادتا حوالا و واقی اخبرو دا جان شیر ملا پیدا غدا سے شکنو او چپت کری دی گجر زمان ٹو پک دا جان شیر ملا نا درو رشتہ دار
پاڑا شروع دی گجر تا صدا کر ملا ورغلو گجر لسار وقتی نو آور توائی چون کنا راستی غلا شری دا زمن دا دکادنا اے گل خان تا کورا لپختنا گجروائی چی بکو مدریا پتو آو دا تفوس بدل لکوم پا صداقت بیا جر شامل آو بیا جان شام بیا جان شیر ملا تی کور تشروان آو دشتی ورغ لکال تیو شیطان دا خبر اور تا اکلا چی خبر شا پلان ری شا کی گجر دی پسی بر شا یو سڑے عمر خان می آبی دی دا گجر دا غمین کی اسی دی را تخاری چی دگو آو را تخاری چی دجی گجر پل باندی دا ٹو پک پک دا ٹو پک پستا پڑکڑی دی گل خان دی پلان ری شا کی اکتا دا شنو آو گجر نمی دی چا بدماشی پلانڈے شاہ کیوں کتا لاشی گجر نمانی دی چا بدماشی پسی لاش در سبو زخپل پلوان او زان مزدر خراب دی گجران جاشیر ملا تو کشرارت پل پلوانی کا دسان سر لغت گجرانو پسی لال لنڈ شاتنو آو سو خبر ندی بی خید دی غلطا تالاشی واخستا دی گجر آو تالاشی واخستلا دی کورو پلانڈی شا کی پیدا نشل چور پدی کور کی پیدا نشل ٹو پک پگو جرو چا پولوی داد شک واپسی تیرا رواشی وستانا آو دوبارہ پیسا شورو کد شمشانا وفاشید جانشیر ملا اٹھنار بندو بست سلوی اختیف تیار مطلب دادے چی کڑی و خیرات مو او ما تشوی دے ہم داس معلومات خیرات لو را غریب بلا بلا غرز دا چی بار خیلو نیرو خیلو خلقو خور پا مالا گیڑا خیرات پورا پورا میکڑے تاقیقات او چا دوالا کرن دو زمارو رنو او سید رحمان حجی او غبو خو بزورا حاجی زان تاسو اور دا بیانو یو تا پوستن کو ما پدشانو او ملاوائی پا معاشر ظلم زور دے او دا خبرہ منگا ٹول لپی غور دے گٹو پا پغلاو و تل زمانا دالان جرا ترا پی خش لورانا او را سر شوی ناجیز خن او را سر شوی ناجیز غن بکار دے واقف دے دے باقی نوستا سی اختیار دے یک طرف ترا جدا او یو طرف ترا جدا کی میرو خیل شو او بل طرف تجر گزان دے یار خیل شو یو طرف ترا جدا تری میرو خیل شو بل طرف تجر گزان لبار خیل شو میرو خیل جرگ اکلا پا دیشان او بار خیل دیران کئی پرسان بارخیل زمان مرخیده ده پخوانا تو پوسنه استکی کلی زمانا دی چه هر سوائی منگ تا قبول دی آو کزیاتی خبری و کونو پزل دی میرو خیل داسی ویل بارخیل زان خبر کم سرد او زان خبر کم سر بیل شلو دینا یار خیل تا زمان مشر او یار خیل تا زمان بشر روری او دا
واغ خپل داو او خپل بغور بار خل وای چې واغ درا کمالا رب تاسو همیشه لري خوشاله او داسی ویل چې ګل خان او داسی ویل چې ګل خان ګجر می غل دے او زمون شپول راغله مکمل دے میرو خل وای چې مونږه نی خبر چې شکوینو غلبوی ګجر خلق و شد دری و رضی شدی تیری خبری را پیدا شکتی دیری دیم و رزد دنات او دیم و رزد نادر ہوئے لی گل خانم او ہے گجرا وگنی ونی سبی آتا جان شیر ملا نکری تا غنا دا تو پکا کبینی خلا دی تالا دا آسی نچی دشکی و تختی دا کورمو او دالان جب ازان تنا سکتا کی نورا گجروائی زو خوستا وزی پا کوریم چی دشکی پا غلا لالم بیا خوشوریم دا سلو زرور پی در سرابانا یو تو پکا ملکنی در کومتالا دا بتا سراز ماوی حمالت او پڑاول دا سرکون تار سخت کم نتا ستو بینا کلی ملامت او دا چوپا پوا پسا گی سرگت کتا کوز پڑ شما چوپا گی شدر پاتی دیکی نشتا دے خبری کمو جاتے او سرواخ دا چوپا کولا روپای دو او کار بمخلق را سری پینسا پی رب دی خیر کی دی سری خواهی و سالنو او دی گجر تلان جپی خشد را او سبال نادر حویل ملاتا او بارخین ملا ضرور را بلماتا او هم براولی کانت سید رحمان مو او زرد مچوکی او چرد شتابان بے خبری تا پکار دا یو مسلات اس پکار دا تو پکو معلومات چدا تو شسلا و شف دیشان پس چل کرا ولو دا گجران او پکالی کی بئی و تارو پپڑی مو او چتر سوی دا تو پکدر راولی شدیا دا شکارو نکی پپیڑو کی بہجرو پسی ولی گا خبر نو آو چی جماعت لتا سراشی برابر پدی ورزید لانی شا گجرانو سلور تنا ملمانو دا بلخانو آو سلور حغا شلو دعا و صدا نور شو آو را روان دخل کالناو پدی لبشو گجر سے اٹھو پکو بل مشنو او راجو راجو ما تد دی خفزان یقنو او زمارو رسال مقویا پہلات کی او ماس پخین دے مستوی پدی جمع کی گجر کی خود دختی خواتت مشن خبی غم مستوی دماس پخین او نن استری د مشین تصفق نن استری د مشین تصفق اختوان او د جاشیر ملا پستر گور تشپوا د جاشیر ملا زی او کدا سکار پا مشینو که غوطا دیگا کمار د ملا نمشین بش پچپکی پسر خطی د گجر ماما پختکی دی گجر پتا دی او گرزاو سلام سندستی دی ملا تاو کپام جمعہ کے جو شدا سے انڈو خر جس اپنے شوی او بل تپسر او دا میر ملا یو زی پک زخن شنو او جنگ جرو تپ غاڑ نا کانش نمک راچے خان کے تاستا سالہ خان بدکان کی ملا رہے گی جنگ شوک
دلویشتی ندی غٹی سوری دی اوخ پل مشین گجر نبر آخر کبز کی دی اوخ پیری اوکاد جماعت پا درواز کی باشکا وارا گجران جماعت کی گیر شو باقی خلق دو جماعت نچا پیر شو او غگی او کوچه د تینو ډکی مانو او راوړی نن پکې سې زما ګجرانو او یا خدا د چور واچوي بمونه او چې ټوټې ټوټې د دې شي اندامونه دا پرې د چې د جومات را چاپېرې ګجران د جومات په منځ کې ګیرې دغه وخت کې د ناغې ګناهګار و دا خبره ټولو خلکو ته ښکاره وه جمع شوی ډېر مخلوقو دې ناغې ته او یو دن کې غوږ نیونیسته قیسې ته او دا خبرو نه چا راړو دا صحت کې نو او چې ګجر دې ستاسو وشی خیری و غاری مسلمان آندی دی وطن مسافر گلی خوار آندی او یکی قد خبری و کائی وسانن و او دین خدای آیر مکواد چانا چر گبر آغلا دا خیر دا پارا تولا او دسی بندی که دستی و کسولا او سید رحمان وای چې هله به پرې دمن او د ټوپک چې انګریزي د دوی لږ دما ګجر وایې نظمه نما د پښتنو ماټو او یو ټوپک مې اوس ریخې وپرنه بل دې واخلې دا مشین به ونه ورکم بل سړی به د جومات نه بهر کم سید رحمان د جیسې نه ښودله غاړه ورته وایې چې ټوپک دې راکې دواړه جرگا کی زیارت بنو برزر جانو آو یو پکی دامنی قربان تاسی ہوئے علمنا پاول خانو سید رحمان جی غلط کوی بیانو دا گجر من داو باسو دا جماعتنو پدے کاربان سو خنوائی تا تا د سبا پوری موش زمانت دا گجر بتا سلاشی امانت دا بکین لٹو پکو پا بدل کی داری قبان نزار پویا کہاول کی دلان دیشا دا گجر دینا شکورتا مساپر دی حجت نشت ظلم زورتا دا گجر دا غمولاتا حوال شو ترکان دوار رضا پو پیسل شو دا جرگی وانت پی پورتا شربانو او ملاکی نول بطنا گجرانا او دشپی دوارا و تڑنو پزل دیرو او ملا ٹولش پکاو تشب دیر دی گجرو صدا غیر سے رحمانو شی ملا بخفن مالو اخلی پپرانو دیکی ممنی دبل شا شرارتنو او دتو پکور لور کے سرخی مانو دی دول بدا کار کن مخلاس سید رحمان چور او سید رحمان چور تو کو دگا باس او گجران ویلی خدا مندی پری دینو او چه من راش غار خلط بی تکی دی ملاو ایران را با کتابان من با بکس کهو دا تا قرآن گجران وی بسته یو قرآن خم دیر دی دنا کا مدا سوائی غریب گیر دی دی ملاو کلو گجرو تقسم درو ندی پی خبر دی طول لما او ملاو کو دا گجر صدا سکار مو او یو اس درہ روپے واغ سے پشمار بچرگی والا را ٹور شل سبالا او سی دخبان کنو خبری دلگ خالا او ورتوائی چی ملاو کپرانو
और रुपया भी जोरवर कल सावन पदिशान सरेखना समा मलका दा जगई भी राश्म की पैसा लकला او د جرګي والا خپه شو د ملانا او کارم غیر کړی زمونږ د سلانا او دغه کار کړی دی تاسو ډېر غلط مونږ ټول در باندې وایي سلانت ظالمانو تاسو ولې دیر تړلي مسافر ګزر نو برنا کچېړلي پدې کار بشیا او پدې کار بشیا خیر تاسو ستومانه نو بچرگی والا خپت لاڈ کورتا او ہار کی نخود دغا ظلم زورتا او بیا گجرو کو دغا سے مسلح تو او نور زمنگ دلتن کی گی اوقات او زال بکود ظالمانو نفر ڈڑا او خبوی چیز شمشان واخلو کڑا او گجلال غم بجوش سد رحمان تو او معلوماتی بسنی خواهی وستان تا گجرنال پتر عبد چناری او خپوی گم چی بے سوگ دلاز کمی او دیر کوششی سے درخوان پس روان کو او سلاوش کو پکال دا کٹوری او داسی وائی پزل رو دسی درخوانو تجارت دا دکو پکو جاری یو او رضی سلاو کلا پکور کی دا گندا پتر از ما ضروری ہے داسی وائی او ما شوزی دا پزلو دخل لکت لار سے بیسا بو یاری او اللہ رو دا ما شنو سمارو را جاری تار کسی کویور تزاری و سوائی بلار ما در سر بوزا پجڑا اس پر گستی کی خماری ہے دلا کامت لا دزان سر روان تو او زان تے جوڑا کپا زور باندی خواری ہے او دخل کور دخان کا پتر اپلاڑ ہو یو خپلوان د دې راغلی وو د حجدا او د یو بل ستر نو د نغري او د حج سلامي وکړ وخت یې تېر کړ او ورته پېښه به شي سخته د شواري او دا حجی لرا روان شز مارو را پلکڑو کی اکڑا حضری او دلکڑو نگندا اتر بانی گی او سرکونا دی وستری سرکاری موزر تو پکی خس کپ بنداو کی وہ تپا تشو لڑی را مزدوری بل مشینی حل تواخ اس لڑ دے ناوگی تزی کئی سودا گری دگنداو ناوگی نظر والی دے اور دگنداو ناوگی تر والی دے خدا یا خیر کے مسافر بش گمری ہے او یو سڑی باندی خر سلط مشین کا داکی صدر تکو ہم سراسلی ہے او خپلی صاحب کی تا کری دی دکاندار سو او یو سڑی اور تو لارو سرری دا ما شم شپ جا خپل تار توائی او پسکین مخیوخ کی رانی بی لوری او پلار واخ لگا دلو بچی فرمان آو او دیر میں فخ درا تلشین کاری لاری وائی چکر واخ لجار سلا
زویت تکوی زما سفر دوری غرز داد چکی کری ور لباخی داسڑی ور پسی گرزی خطری دپا زیر سرا سڑی خبری وکلی دا خبری بیشان تاسری را تخکاری سلال چی ول ورکمو او چلاری تی روان کل پوری رب جی خیر کی دقا صاف پناس کی گیر شو اور تک باور کی پنسال دمنگری او فزل رے خبرداد بی غلاتنو او شب ما سکی گدا سی غداری رسید ری دی ما خان دا بلا خان کا بلشتا دا فزل نوی اتباری او دامن ما چی گجر بور سروینو او ہندازی نمازی نیجی بیماری گجر سان لندر کمر کولے نشو چپس چیشری پر سرن بے ہزاری او بند بسی ور تکڑے و دور سنو او چی دش پیشو لقلار قلاری او حق بیان کد سڑی خواہی و سالنو او پکی مکواد چا طرف داری دال مرکو لینشی گجرانو او دا مطلب نا مطلب لاخلی و خیارانو او هر سرین ان پخ پل حقل کی وزیر دینو که بادشاہ دے که گدا دے که غمیر دے او نپیدا ششادتی سن ہیماندار او چپلان کی او پلان کی او کو دغت کار او نداویل شمچ مری پہو دور کو او دور دمر پویا شمچو رکی دمو دور کو موقع کی داسی چاند دیری دیدی او چخوارانی پپلانی زیکی وجری او داسی حال چاہتا رسان دے معلوم او چی دمر پو وقت سویل ماشم او مرکاتو دا جماد مرگی نبر او زمارو رد لنڈی نالی پسر او دا سویل شمچ ظلم شوی دیر دے او زمر شوی چی دا حدا نور تیر دے او دا دالا پید سوزی کشم حیران او بید منی او دلنڈی شا گجران پش پش پکی سمد مری دنا خبر شو او بید من یو دلند شان بہر شو خبر کری دادش بید قاتلانو او طولش پدا شبیر کری رزیلانو او شیدان دوڑا مالو شلو سبالا را تختار چناری للان جرالا او چاکا ولین شو بلکل شناخت فسولنو کیو دغسی لطفت کلی راولنی دغرن جنازینو او کزیزی خوابازو لبرازی او چابویلی داستانی چرت ماجردی او چاوجنی بیوطن او مسافر دی او دم خون سپا کبر بینا چناری کلی پورا پدار مدار نو دا قبر نو بند بسیخ تیار پدی وقت ور لراغ نشاو دی او چی کوی در دا پاس آف سی دی زمارو ری عمر گرے اس بل دی دی سڑی ویل دا مرد زمنگ اخپل دی او پشمشا کی پسلان کی کلی چیزے دے
سند رشانت رو زیده یو سحا پر تولادو دار واشو یو سحا پر تولادو دار واشو باز خلقی دی خبرو تهران شو او چی روان شو دا سر او شاولی آدوار نو دس کشف نخالی دغا وقت پوری پتا نو چاتا او پس حقی خبر ولی گشم شاتا او دسر ایخوا پوری او رشی ناری او بیاسر ایخوا اکر بوم ربا دری ایو اشخان گوره نور سپکی نکی زگشی که زدی رو گدارا بیدونی پوری او ری او اشخانا او راستان شوا پسی سر سومانا او بید منی خلکو بیا یاون بید منی خلکو بیا یاون شمشات دا خبره بهر چا کول ماتا پما شوم بدا نری نری خلی او سات سات با پتن دی باند راتلی او تمام کلی اور تا جاری سترگی سری دی او اوز با که دا دما شوم دا مور دی سری دی زانی دا پلار پا خواک ملک یه پا شید گئی با دی جهان قیل شینا یه زانی دا پلار پا خواک ملک ملک یه غیرتی زیستان طول لگیشا هرده که پلاری بلا یه تا خماشو نشتا قصور نپی جنم یه خیده کپلاری دل ملک ملک او بچه تاور سرف سبت کریونا دنا وگی نستی ملشی یه تا دیوار کرو نستر آولی دیبا یدنا وگی نستر امشی استر امشی یا نره نره خلی رسن پا مخراز دینا یا پا خبکی تر پسی خپایی خپایی نو باب پا قبر کی قناری در سرینا یا داو سکیری چی بیالو بی پی کوی یا تا چی دا پلار سر وانی گی وانی گی یا وای بچی اوزد چا تا پری خودم تا چی دا پلار سر وانی گی زوی زیارت نبادی روزان درزم یا می پرید بس کئی وصفانا سختی می سرید سیادلی پو مارا دینا یہ مصری بھی بس کئی وشانا خانا دبی جی شاد دے کرم سر لور کئی موری جاری خوارا ندا ملامتا آو دغو رستی دا قیامتی نو آو دغو رستی کما نوا دا قیامتا د سواخ پوری پا کور کی سارو غرز داده چه قبر نیش تیار او دیر مخلوکو راتو شره جنازی تا او خیال زمان رسی دغا هندازی تا خلو سرو کپرو کی خفش شیدانا او ور پسی دد لخ کرو آوری بیانا پشنشا کی پفاق
او پشم شاک چپ پاکم مشرانو ربی او بخی گلنا دبستانو او استحا او مشرانو فرزندانشتا او خقابل دی منافع سرخاشتا سواری سبالن چپ منگ بانی خپری کا خوشالا آوی کے پاک باندھ رہا شز مارو رہا پور سرا اوت دکورا بابا جی پجر گلاڑا غلم شالا او مساخنی کا خبر دبی حبالا کسرا فاک میں تے و کسرانو آپ پشو سدی جرگی لرا روانو شراٹو شک شرانو مشرانو او داسی ویلی حج سے مجا تھانو مساخیل سات سدی کا ونڈے آنن سبا زمن کے سرد سکے پاتے مصیبت را باندھ پروت لکھے دگر دے او ساپی دگ سکار خسور اور دے نور سنشت پی ورغلی زبن لار نور آو کوری پوزدر زکری کدا سکر دیلا دغا باسکا اوران ساتی آو فجرگا کی اور داخل شنا ساتی مساخل ور تست آو مساخل ور تدست شرا اوچت آو سکری مشی و سوکل پیندت جرگ کی او ملک ماما داشم او دو دو شیخ پزر بان مختم او دے مر گئے باچا او درم کلیم دے او سغرز لو راغل خدے حلیم دے او یو سان نور مرگری او سڑیر ہو گلار نم حج زمانہ بکیر تاپی ہوئے یم من تت برورے تبا ہمرا تبرور پشان گورے او دا خبر آزمان ہوں من مضبوط او چیاری تچران شبی سبوتا او بیا بوائی چزنو مخبر او معمولی کار نہ بجو کی زان تشر او مساخیلی وی ساتی تا تخندا کے او یا بہا کے یا او یا بغا کے پسچ یا بدا کے او ورش وش یا پیدا کرا لچور مرشے دے بے شان ظلم زور او یاد راشی پنزوستنا مشران او تسلید زمانگو کی فقران او چناری سردیو کی مشورن او سبا منت جواب راکے دوبارہ دیگی خیر کی دا خبر آدھا بجانا او چی ساپی باور تسوائی سبالا چی سباش ساپی بیارا نمیدان تو او چی دخیال ای کتن پورت آسمان کا مساخیر تی ہوئے پدیشان او نغشت گئے نکو چاہتا قرآن او مساخیل تا پخپنا او کلی مڑی مو بیادش پیل چناری تا دیراوی او یا براک منگ لخپل جرمانا او یا بن راز بلکل پخزینا او
او پم مند بانے بلی ہر گری کے او مجا خان جی دکان سر وسری کے ورتا وائی زوان سمر زور ورے چپ کور کرا تکری دا سے خبرے صاف دل کو سر کی نسوزی زمانہ نو او دمو دو قشر بو باسر لتانا او زان خبر زان تک لکا چی دے اس نبی خبر کم زبا جوڑ دم موال والی خفل اخر کم رب خیر کے بابا زی شپ فن خاص غگی اوکر ساپی نشی در نخلاس ہر سری تو پکا کس کدو گیننو او رب خیر کے پسا دوشت جر گینا مساخی جو شتر منزا اخیار کام دے اخیار کیا کی پی بالکل حد او اخیار کیا کی بالکل حد تو دی تمام دے او بیا ملک محمد آشم ویل چی لالم او شپیت مریض سر کو ڈاک در نگوارم غزب باندر آپا سے تانا دار او دغو سین تاورا تاوش لکھا مار چی داخ پل خاور نوے دیر افسوس او ما بکرے وے من تاسو نتا پوس او ساپی لارد دے زائی اپا نفرت او ممن والب جوڑی گی اقوبت او دغا وقت کی مکمل شو ممن والنو او سو خطو پا دیکار سو خشال فدی وقت کی دانسی ویل بابازی او مستاخیل و پچڑا زمن سزی او دو سشمن با منگا سو پا یولانو او پیو بلبانے بسوں نے لری کر روپے کی خودی دے جرم سنگ لکھا جرمان کی خود لڑی رکھ لکھا زیارت رو مقرر شوی وسانا چلخ کر بروانی گی دے شمشانا او دم مند جرا لارا مخاستو او د ساپو سر مرگرے شی سواس او ور سرا دشی ناری ابی برحمان او یو سو سر ملک و سو بلنیا جان دنور کلی نو سو باز کسان شو او پجر گبان سڑی خواتر روان شو او پسر اخوا کی پاخ ملکانا شتا او نو رخیلو کی حجی سے بادر خانشتا فرام خان خانے کشتا ملک مدار او پولس کی خستین گرے دے نامدار او دما بمال پر زرشت وزن زریفن او وقی قدش لائق دے دب تاریف او بل مرود دے زیر خانق ایماندار دے او خفل سی پتخ بل لکم سپکار دے ساپو ہوئے لی ممند مشرانو او منگ دیلی راغلی عزیزانو او سو ساپی مخی راغلی و لی ونینو او دی زمان دا پار بور دشمنی دیر نا پویا پا بنان دا ساپی دا حقو بدل کی منگوارو ماتی او جڑا شوی درازی بلی لخ کرنو منگرالو دیر مشوی دے خطر دا لخ کر کے پدے زیبان دی سر او منگا ٹھول کلے خونی گنانگر کلخ کر منگترا ورسا نقصان او بیا بتا سرا کوئی اغتاوانو او یو خبر ای ترخاب لفا گوانو او ندی سوال لہو راغ لیو نجر گوا
ملک ودارا او زمنګ د لاس تلې د ټولکار او نه د چا د دباونو نه ډارېږم او نه پلا پشا په د چا نه یېږم د ساپو خبره او دغه ځای کې پرېږدا د لښکر خبرې رالې غفتې کېدا اتفاق باندې را پاسې در خېځي او دل د لښکر له ډېر په شوق سره راځي خو داخل تمن خېل کې ساخي وو او بعضې بعضې مې لیدلې خو داخل وو او بابا زول شپه ورکه په عزت او لښکر راغی دغه ورځې و د زیارت په سړه خوا کې داخل شو وایم تا ته بابا زه چې شپې له لارې لغلم شاته نو لښکر کې په سړه خوا کې ایسار شه دغه ورځ باندې اتلس سوه شمار شه او څو خفه دي په لښکر څو خوشحالېږي او غلم شاته به سبال راټولېږي چې سبا شي لښکر راغی غلم شاله او چې بس پېښه چې بس پېښه جوړېږي زل جلاله او بختور ملا صاحب شي راوچتن او د قرآن یو حیات که تلاوت د قرآن یو حیات که تلاوت پسته هغې نه راوچت شا او پسته هغې راوچت شابد خان ډېرې ښې خبرې وکړې دغه ځوان ورپسې ملک نادر وکړ بیان د مطلب خبرې وکړې په دې شان عزیزانو نن شپه وکړې په سوران کې او سوچ پکار ده د خپل ځان سره ګریبان کې او پروا نشته د شپې وکړې درې څلور دو او په زارې خو نه کمېږي د چا زور دې بیان چې نادر ملک وزګار شي او اوس بشیر ملک شي او اوس بشیر ملک سوای را بیدار شه او شیر ملک ویل کار نه غورځوې شپو ته او غزارا شته څوک به زړه ښه کې پیسو ته او دا مثال دی چې اوګره څومره سړي دي او د خوراک مېرې د خوراک مېرې بلا پې ولېږي دي او شپه به ورسته و چې شپه به ویسو چې نار یو ښځینې ته او که ثبوت نه واپس به راځه دې ته او بل څوک نه دي مونږ ترونه ښکاره کېږي او په یو وخت ډوډۍ به ولې خفه کېږي یوه سانه شیر ملک چې وکړه ماسه په دې ساعت کې خلکو وکړه قبل لاسه او نه یې کړې څه سلانه مشهوره ولو او پرې روان شو کېټه د دې پوره وه او غنم شانه چې وروته لښکر او پوره دولس بجې او پوره دولس بجې ټېنډه برابر او بلا خلقه لا تشلو ور قریب نو او مخکې ګوره چې بس کوي نصیب او د باچا سره ملګري څو کسان دي په قلعه کې ورته ناسته بلا خان دي او باچا وویل چې وایه بلا خانه او لښکر ولېږه زه وځم د قلعه نه او بلا خان شي په دې وخت کې انکاري او باچا لاړه په طرف د چیناري او په دې وخت کې د کوم ځای نه یو شیطان او یو شلخه شانته ډزو کو د نقصان د ساتو د مومنو پاره ورشه او د ټوپکو مشینو پکې شور شه او در دار خانه مشینو نه دي چلیږي نو او لکه ورشه په ټوله کې بریږي
مشین نہ چلی دل پک بمبار او چیناری باندې مورشی د چاپلار او بلا خلق لا کیو ما مدا شمنو او زره کی وای دم شروع شپه کمرمو خبا داوی دی مطلع اخلم کار او سمدستی خلب منرا گزار او دا خبر او زمان ما مکمل حقیقت دچ مر نشتبی حجلا او مرد کی وری کی گران گزار دنو او مڑی او شور بسخت خطر و او دسا دن بابا پکور کے داسی چل دسا دن بابا پکور کے داسی حال دے او تاب ویل چرے ڈرین ہسپتال دے دسا دن پاما لدی وی رحمت دزخنان مڑو دیو کا خدمت او نسکتا داس پاس طرف پورا او بید منی طرف تلال پشوار او کخوی ذکر تمرخیل کالیو زیو او دغش پیل دی او دغش پیل دی پا جنگ کی غر زیو او ایسا خیل سرگلو ای کلنو او پا مرچه کی بار ناستو مکمل روسم خانو یو ہے جسے با میرے گلو آف کلی کلی حلکانو سٹ دیر آو دمو کی پزے کی ناسو ملک شیر آو پختل مسک دیو گلو دشمنان آو یو زینا سو ابی خانو مجاد خان رنگ برنش دیو یو سانو زرین خانو پختل مسک دی او بلو دشمنان او یو زینا سو عبید خانو او حمد جانو او دجا پر جسر او خلکان خبل او پختل وائی باپ مرش بار لیزان خبل یا درویش جی داغوی لیت او بیا درویش جی داغل چی ما خام شی او پیور زبا کل اخر پی طول تمام شی بیا مدار حج سیب و خدا سیخ بند او نسا پی ویلم نویدم پی بمند او دا خبر اکی دنش پی نگا گیرا او سلاو کی جنسن دے بی تدبیرا او غگی او کچرا پاسی لخ او غگی او کچرا پاسی گلخ کرا تاسو راشی زکون دا تا خبر دغا وقتی لختم گرتاو کماتی گلا خان ملک گلا خان قلا خدا سی شل پاتی تو لخ کر شکاری دلی دخب گانا وست قبل بندو بس بوری وستانا شازلمی علی رحمان الفضل او شازلمی علی رحمان الفضوانی تی بل بدغا سی زوانی بیدوانی تی جدائی خود حمزولی زید اگرانا رب دست بطال در کی میا رحمانا تا تو دغا کارو نکو صدا خوند او پی وقت دوڑی ملک لیمو مند چی ساپو کلا دغا سر تیزی او درواز گیل و لرال حلیم دی بابا زو که هم لدغ رف سر دبی کان حکومت شلو خبر یو جدن القناد خان بلنی را جان مطلب دا چی دمو مند و مشران پسلا دا پاکستان دا افسرانو فجر گورن داخل شلو یارانو مقرر شو دا خیبر ملکانان هم دا کرنیل سے پاڑر دا کسان هم دا ساپو نمقرر شو قنداری کولی کولی مشران ساتی دی دا خربر جرگا چلالا غلم شالا فراد دوی مندر شلو خشالا ورطاو کلی سار گل منشی خبری ومی سال کی فگیل کشکری آمین خان جی زیر کمک
امیر خان جی ډیر په صداقت د خیبر د میلمنو په عزت یو حج او یو حجی عبدالله سلو بلشکر د لشکر نشو جرګې ته مقرر او بیان هو ګل دې چې سر ته نه رسېږي لانجه به وسله او لانجه به اوس په ډېر ډول خلاصېږي جرګې ولیکل جانب خلاګانې د صافو د مشرانو د شیورانې دا کسانې په کاغذ کې ولیکل چې دوران شي قلا د امین ګل بل ورانه کوي قلا د ګلا خان او د شورونه د جوش رې د نقصان بل ورانه کوي قلا د کټورې څلورمه قلا شوه د حبیب ری دا قیل زما قلا و د شزاده دا خبره خو لا ډېره د اوږده پوره شپږ سوه سرتېري برابر کړي دا شپږمې قلا ورانه د سوتر کړي جادوونې قلاوار د ګلان نور دی نه پوهېږم چې دته څه قصور دی او ورپسې د شامتي د قلاوار شه قلا سوه تمام قلا سوه تمام خارې پسې وران شه د نهمې قلاوار د دنیا جان چیناري باندې راغلې سم توپان تړومبۍ وشلې ورانې دا څلور بیا په درېم ورځ تبا شلې دا نور او نهمې مې د لښکر کلي پیمال د خیبر جرګې د خیبر جرګې مومن ته وکسواله ټوپۍ لرې کړې سرونې په سر تور وی مومن د که زه ښکارم د ترور ستاسو خیلیو راغلي مېلمانې وو څه خاطر خو زمونږ کې پښتانې وو خپل ډول سره خلاص شه دا جنجال څلور مېنې به پرېږدې راته په سوال کشرانو مشرانو په عزت دغه سوالې که منظور په صداقت لکه خوش فیصله په منصراله پرېږدي شو د مومندو نه خوشاله د ملک ماما د شمو د کلمو قلاګانې جوړې او قلاګانو ته جوړ شوې وویسکېم لکه خوش پرده وشوه د هر چا مېنې بخشې د رحمت او د باچا او مستاخلو غاړه ایښې وه تاوان ته او چې مړانه یې چې مړانه یې معلومه شوه جهان ته شپاړ شپې به کوم یو قام لښکر ایسار کړي که په دې ته سو خپوي رب یې خوار کړي چې په خېټه سو خپه د چا او چې په خېټه سو د چا نمره ورشي یو ستانه هغه سپک لکه وزر شي پرې غونډې نه ډزې کړي جبار خېلو په تاوان کې نمبر وړې مستاخېلو د وېزو راسته یې کړې همدردي ده پرندې شي په ټول یاره خېلو د ترزو نه معمولي شان ته خپه یم ډېر مې خوښ وم ملاتړ د مستاخېلو دا امین ملک د زوی خوږې خبرې رنګ په سازو د دې ټولو پوډا خېلو تازه ګل ها پرېږدي څه سل کسانو باډي ګارډ مې ولید د داړو خېلو د موړي د جمعه ګل کړم درم پاکي وا او هی ویری کی تور کړي بلا بلا دا حجی میرا تا خاص سکه سانو نور او نور نو اسما زد خو گا خینو بابا زو سر دغر جن کی شریفو ست رحمت دی او ست رحمت اند گل ما پای اخیلو او د فیزو پشا کرتی بسو نشتا هم دوا سلام دی پتم اخیلو او پرانا چې موشل باندې ورخیږي شابه دی په هغه میرو خېلو د پوزانو په شان پاس په غره کې ناستو شمخای لا په ایمان د بار خېلو د ملتان جي سیل سټیشن په نشتا ایماندار د خو مر یاد د سې خېلو تمام هلی غوزم سلام دے دوباره دی سلام په شاد خېلو تانی کتن سلام دے میاں خان جانا او هر راوا چو په غاړه درام دیلو سچی وشو هغه وشو او سچی وشو هغه وشو تیر په تیرا نور هدف نه دی په کار دا بوجیلو بل شعر که په خواسو کای وسان او بندو بسو نه دکیو کد تیلو مبارک شا کرنشی گلدالی
گل رسول جی، غلام رسول ملا، حضرت شاہ، اشرف خان، دوا جان، وزیر خان، شوکت خان او فخیر محمد کرے شاطی خیر ایوس خان وزرین خان پرمیش کرے دے شاہ گلزاد ہم کرے خان شاہ